السلام عليكم يا زلبيا زه یو کریزی ائیډیا لرم چې دا ائیډیا یو کپنی کې کار شوې ده اولین ځل لپاره کار شوې ده ائیډیا هغه په ډچ ایست انډیا کمپنی وا په شلم دی مارچ 1402 کال کې ولسمه پیړۍ کې دوی دغه ائیډیا کار کړی کوم ځین لرم د دې ائیډیا نه بعد بیا دا ائیډیا ډیولپ شو او مختلف سٹاک مارکیټونه جوړ شول کغه نیویارک سٹاک ایکسچینج ګوري کغه داسې نور آی پی اوز تاسو ګوري په دنیا مختلف ملکونو جوړ شوی دي خصوصا په امریکا کې او همدا دلیل ده چې خلق ملنران کیږي همدا اوس په امریکا کې 25 میلیون صرف ملنران دي او په همدا ډول په امریکا کې او زیاترین ملنران اوس چاینا کې امریکا نمبر 1 ده چاینا او رشیا او اوس نور ډیولپینګ کنټریز چې بنگلاديش دی او هندستان دی ورځ پر ورځ پکې زیاتیږي خلک څنګه پیسې جوړوي دا یو ډیره مهمه خبره ده په افغانستان کې خصوصا دا ایډیا به ډیر په کار شي ځکه چې یو کونډه یو یتیم یو ځوان یو سپینګیری هم کولی شي د پیسو ګټلو کې جوړولو کې سرمایه‌ګذاري کې یو برخه واخلي زما ایډیا دا چې زه وایم په افغانستان ته محدود کوم او امکان لري چون د افغانستان اسلامي بانک کسان چې دفتر ته راغلي وو هغه سره هم دا موضوع ملک شریک کړی ده لیکن د کې کول شو موږ دولت هم دخیل کو د کول شو موږ بانکونه هم دخیل کو یو بورډ هم جوړ شي فاینانشل اوډیټ اورګنایزیشن هم پکې کار وکړي مختلف خلک خو دا عمومي ډول باندې ائیډیا تاسو موري آنلاین به هم خلک ګوري نظر به شریک کړي چې دا کار باید وشي کوم نشي زه ولې نه کوم ځکه ډیر افغانان په بزنس په باندې نه پوهیږي چې بزنس کې تاوان هم شته او ګټه هم شته چې کله هم هڅه بزنس سٹارټ کی کپنی سٹارټ کی دوی خیال کې چې فقط ګټه ګوري تاوان نه خبر نه دی دویم دلیل دا دی چې شخصا ما سره د اسلام نوم یوځای شوی دی اسلامي دعوتګر خلک ماته وای نو چې هر کار کومه باید ډیر فکر سره ونه کوم دې پس غلط کار کوم دا نه دی بلکې چې خلک هم منفی نظر وانچي مشهور قصه امام بخاری دا چې په کشتی کې سفر کې روان یو غل د سره پیسې لري او استاد محترم دې قصه نه خبر وي نو هغه یو دفعه چې ویل چې دا پیداغه شه پیسې ما نه شاپ پټی کړی دي خلته چې مو ټول خلک شته کې یو بو کې سوسوګم چند خیس کړي تلاشی به کو د غران خلته چې پیدا شو در به کوړه خلک تلاش کې من بخاری تلاش کې د سره پیسې نشته ده ها وی صحیح تلاش کې کې د نشته ده اغل خاطر خدای دې بیخ شي پیسې ما تاسو ولې دي هغه ما بو ته غرزه ولي و ته زم مشهور محدث يم او ته مشهور غلی کې دې شي ورسوګو چې من بخاری او شک مرګ پیدا شي د پیسې د پټی کړی نه ما بو ته غرزه ولي حالانکه سو میاشتو مصارفاتو پیسې وی دی خپل نو من په حزب مسلمان په حزب دور داس ما مسولیت دی چې باید داسې کارونه وکم چې خلکو ته خلن شکم پیدا کی لیکن دا نظر شریکوم تاسو ټول سرم خلکو سرم ودی ګوري کې مثبت وی سو کسان دې کې داخل شي دولت دین داخل شي بانکونه داخل شي تر څو په افغانستان کې موږ پیسې جوړې کو څنګه جوړیږي اول یو کمپنی ده صحیح شو دا کپنی ده دا کپنی مثال به درکړم درې کارونه به وکړي زیات مثال به درکړم صحیح شو یو ایجوکیشن ټیکنالوژي او دریم فیکټریز دا یو کپنی ده چې د فعال لاندې کپنیګان شته دی مثلا زه مثال درکړم زه یو کپنی جوړ کړم زه وایم چې یولرنا یقین مکتبونه زما چې کوم نور انویسټمنټ دی دا ټول کمپنیګانې یا ټول کوم تجارتونه چې دي د دې لاندې شول صحیح شو او لیکن تاسو کولی شئ دې کمپنۍ کې دا کمپنۍ موږ په یو میلیون شو ده صفرونه زیات شو یو صفر صحیح شو ده یو میلیون سټاک لري چې لري د شیئرز په اسانه ژبه باندې شیرز لري کپنی دا لاندې دا مختلف کارونه کوي فیکټری هم لري ټیکنالوژي هم سپورټ کوي تعلیمي پوهنتون هم لري مکتبونه هم لري لیکن د دې کپنی سر کې موږ خرڅو یو میلیون شیر لري دا فیصدي نور په دنیا کې ختمه شوې ده ته به د امازون فیصدي چا نه راوباسي په خپله جف بیزوکس 14% امازون شیر پرسنټیج لري نور ټول په سټاک باندې خرڅي کپنی غانې سٹاک او شیر شیر شو کې او خرڅي کولی سبا ته 10 میلیون شیر شو کې
مشکل نه هغه باندې تفصیل بحث نه کوم ځکه چې هغه بحث دی لیکن دلته بحث په شی باندې کومه زمونږه یو شیر ارزشې مثال 100 افغانۍ دی صحیح شو اے اف اوس په دې کې شاکر رو روي چې زه 100 افغانۍ لرم زه څو شیر اغستې شم 100 افغانۍ کې لس شیر دلته به لکم خو شاکر رو لس شیر واغستل سفیلات سو روپی لری؟ سونو؟ یو شیر لس یو شیر سو روپی ده؟ یو شیر سل افغانی ده سو افغانی لری شده که اپنی که انویست که؟ پینزه سا شیر سو مرشون؟ پینزه شون یو سوله هم دیسی نورم لری پیسی دی یو سوله بیخی 2 میلیون لری 15 میلیون لری اغا مطابق شیر زن تا اخلی وست داغ کپنی د دې ټولو نه پیسې ټولې ګټه وکړه او تقسیم په 1 میلیون کوي احیانا دې کپنی 10 میلیون وګټلې څومره وګټلې 10 میلیون وګټلې تقسیم په 1 میلیون څونه شوې 10 افغانۍ صحیح شو د دې څومره شیر دي د دې 100 روپۍ راغلې وته سل د شاکر 100 روپۍ شوې یولس سوه او هم داسې د سفیلارو د نورو دا 1 متر د شاکر د ګټه شو تاوان هم په ډېر کم معلومېږي ګټه هم کم معلومېږي لیکن دلته به نور لاجیک الګوریزم هم استفاده کیږي مثلا که دې کپنۍ دولتي قرارداد واغستو اتوماتیکلي 5% شیر اضافه کیږي ستا هغه لس شیر اوس چې 5% اضافه شو مثلا 1100 ستا به 1400 وي دلته یو نوې ټکنالوژي باندې کار شروع کړو کیدای شي دا پیسې زیاتې کړي دا ټکنالوژي من شیر 10% نور هم زیات کړو دلته مې یو نوی فیکټري شروع کړه شیر هم زیات کړو ته کولی شې خپل آنلاین ویب سایټ کې چې کوم ځای کې ته شیر خپل ګوري وګوري چې ما 10 شیر درلودل هغه شیر زما 10 دي خو نن ارزښت څومره دی 10 زره افغانۍ دی ته کولی شې راشې د کپنۍ ته دفترونو ته او ته چې دا شیر مې واخلئ 10 زره افغانۍ مې راکړئ یا وای چې نه زه یې پرېږدم زه یې پرېږدمه 10 کال دپاره مطمئن یم چې دا کپنۍ به اوس نن 1 پوهنتون لري سبا به 10 پوهنتونونه ولري نن 1 کپنۍ سبا به 10 کپنۍ 1 فیکټري 10 فیکټریانې نه فقط داخل افغانستان کې افغانستان نه بیرون هم دې کې به 2 ګټې وي یو ګټه به دا وي چې موږ به پیسې د هوا نه جوړو پرسنټیج کولی شو په منطق باندې کم یم کړو او زیات یم کړو هغه لوجیک چې څوک چې اکنامیک مارکیټ فورس باندې پوهیږي د پیسو څنګه ارزښت کمیږي زیاتیږي موږ به داسې د شیر ارزښت زیاتو کمو دویم یو سړی چې 100 افغانۍ هم لري یو ځای کې شیر کولی شي یو ځای کې خپل سرمایه ګذاري کولی شي دریم یو افغان سره فکر نه کوم چې میلیون هاو ډالر داسې اضافه ما تا غونې پراته وي چې هغه فیکټریان افغانستان کې شروع شي خلکو ته کار پیدا شي فارمونه جوړ شي شفخانې جوړ شي پوهنتونونه جوړ شي لیکن که موږ ټول یو ځای شو څوک 100 واچي څوک 50 واچي څوک 1 لک واچي څوک 15 میلیون واچي نو موږ د داخل افغانستان کې هم خپل انفراستراکچر جوړولی شو او هم د بیرون نه د رویل فیملیز چې کوم په دنیا کې دي که هغه برټش رویل فیملی ده که قطریز دي که اماراتیز دي دوی څنګه پیسې جوړوي څنګه سرمایه ګذاري کې خپل پیسو باندې همدا اوس کاناډا باید پیسې ورکړي کوین ایزابت ته صحیح دی هغه نور خبرې دي لیکن تاسو ورشي وګورئ چې کوم وخت کې پرنسس ډایانا کوم پیسې چې پرېښې وې پرنس ویلیم ته او هری ته هغوی انویسټمنټ کړی نن دغه څومره دي د هر یو موږ امریکا ته دسرس نه لرو چې امریکا سټاک مارکیټ کې لوبه وکړو روسیې چینا ته نه لرو ولې نه موږ خپل شیر مارکیټ جوړ کړو په افغانستان کې څو خوب یعنې هم به خلته کار پیدا شي فیکټریان جوړ شي او هر سړی به پیسې وګټي د چا اولاد پیدا کیږي مشکل نه ده د 10 زره افغانۍ معاش ودی کپنۍ کې د اولاد دیش کلن کیږي دا کپنۍ به دومره وګټي کافي وي دته خپل شیر خرڅول هم شي بیرته غسل هم شي څه نظر لري د باندې کار وکړي وکړي کې دا ډیر آزاد د کې به مثلا فاینانشل انسټیټیوشن مشغول وي وزارت د اقتصاد به کې مشغول وي د کې به نو خلک اډیټ به کوي کنټرول به لري بورډ به لري هغه به جدا تفصیلی بحث سره کول شي لیکن آیا دې نظریه بن افغانستان کې کار وشي مفید به وي او کبه نه به وي ما دا وایم چې دسیو کپ نه زه شروع کوم مثال درکم لاس جی کې سوپ کې شیر اخلي
ته به کې ناخلی ته ول ناخلی جواب راکو وس کم قالی سر ها اوس ته چې ول شیر ناخلی پکې جمہوریت وقت ایجاد شیئر مکمل بن شو چاہ اجازت نہ ہو چی دا کر زول پہ کے شیئر نہ ہو الیکٹ شیئر ز تڈیر پاکستان کے تجارتوں نے چیز الگ منقلی مقصد میں دار ہے شیئرز دا شیئر مارکیٹ یا سٹاک مارکیٹ سنگ کار کے اگر مانا تس بہتر بھی اگر دوارا کم کار کے کمپنی خپل شیئر خرسی یا کمپنی دیو شیئر خرسولو کمپنی سر اگر دلتم ماده ایدیا ورکړی کنه دلتم دې ترازن نو کچیر تو واستری کو نیوز دې جوړه چې ته ټول کمپنیان شامل کړو نه پټ شیئر وو یا ټول کمپنیان چې کی دا امکان زه کنه لري چې په افغانستان کې نو بلیدا نه خو نو پیلې زه کړ اول یونانا بیس کې راوړل دي چې خپل شیئر نه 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 ته مو محدود وکم کمپنی چې اوس موږ لرو دا یو ایدیا ده زه صرف وایم چې ایدیا ده بالکل جواب کم اول منگ افغانستان پر زان نہ محدود انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کولے شو بدون کم شکنا سمدا کغه په دبي کې وای کغه په یورپ کې په هر ځای کې امکان لري ته ورسې ټاکسس نه لري هم دا اوس نه ته هغه ما سره کار نه کیږي ډایرک خپل مارکیټ جوړو ما تم دا اوس نه رابن هود سره نه وال سټریټ سره نه 500 اس ای پی سره یو سره ماکسس نه لري لري نه زه به ته خارجي اغه ولا مهم کنه نو دا مشکل منګ هلو فکر کوي الکوزې شو زب اڑی خوشحال شم کل کوزے کہ ملس کال مخ کی اسے انویسٹمنٹ کرے ہوئے دیکھا نہ دے خود بزم چو کنسپٹ جوڑ کو چ خلق خپل شیر خرص کی یو زمان پوائنٹس سے دے یو کنسپٹ جوڑ کو چ یو نو ماڈل بن کر کو نو بزنس ماڈل بن کر کو چ دا کپ نہیں دی یو سڑی نوی دا دی خلق کوی دے کہ فائنینشل انسٹیٹیوشن مثل وزارت اقتصاد شو وزارت دی مالیہ شو دی پگی دخل وی فیصلو کی کم کار بن کر کی سنگ کی کم کسان چې غټترین شیر پہ کې لري اغوی په بورډ ممبرز شي اغوی رائے ولري متوجه سي یعنی دلته باید موږ یو بورډ جوړ کړو فائنانشل انسټیټیوشن او ډیټ انسټیټیوشن ټول باید پہ کې کار وکړي لیکن نو ماډل به د افغانستان کې جوړ کړو تر څو پر د افغانستان اقتصادي حالت بدل شي ځکه موږ سلويخ منو نفوس لرو که هر یو سړی سلويخ زر افغانۍ واچي فکر نه کوي چې موږ امریکا پر انویسټمنټ خپل وړې شو اوس قطر ال تخپل بلڈنگونه غستې شي قطر د خدای بل ازمه کې امریکا کې غستې دا چین څه شکړې دی په ماليزیا کې کم بلڈنگونه چې چین د ماليزیا دولت جواز خرڅول شي خرڅ هغه سي دي کم چې نشو غستې هغه سل کال لپاره په کرانی ولې دي متوجه سې کنه هم دا اوس په جرمني کې په چاینیز باندې تعمیر او اپارټمان خرڅول بند دي یعنی ډیر قیودات پر اوس سي دي چې اجازه بونشته اپارټمان واخلي په ماليزیا کې په بند دي چاینیز باندې نشو خرڅولای په یو کې کوم دا بحث دی دی اوس پارلمان کې چې موږ څه شی وکړو چینان ټول زمکه زمنګ واغستلې زیاته انویسټمنت کوي تیز نه پیسې اخلي او زی زما ائیډیا نه چې موږ وال سټریټ سره انټیګریټډ پارټنر شو موږ خپل وال سټریټ جوړ کو او انویسټمنت په خپل وکړو نه په ترو وال سټریټ باندې زما ته مثال درکو ډچ ایسټ انډیا کمپنی په 17 سنچری کې هغه څه شی وکړل یو تجارت
دو به ټیکسټایل کالی مختلف سامان وړل او نور پر ملکونو کې به خرڅول دو ولې زه محدود پیسې لرم زه سامان محدود لرم کشتیګان محدود وړم ولې نه خلکو ته تم تاسو هر سړی دی هر څون چې لري واده چي چې سونه ګټه موږ تقسیم خپل منځو کې د بیا سل کشتیګان پوري دا کیمرا بند شو نه د بیا سل کشتیګان پوري واغسل او د دنیا ګټه وکړه خلکو پیسې ته ورکړه بیرته خلکو تقسیم کړي دا اولین پبلک ټریډینګ کمپنی و ته چې چی ائیډیا وای ته مکس کړي د وال سټریټ او د نورو سره موږ چې موږ خپل یو نوی ماډل جوړ کړو چې هغه وال سټریټ نه نور نه جدا وي په داخل د افغانستان کې هم خلک شیر وخلی بیرون د افغانستان هم خلک شیر وخلی دې کمپنی لیکن دا کمپنی مختلف سکتورونو کارو کې ما درې سجست کړل ایجوکیشن ټیکنالوژي او فیکټریز په مختلف بخشونو کې او چې کوم ګټه راځي بیرته په خپل سټاک کوم شیر هوټل به مصرف کی موږ په دوی کې انویسټمنټ نه کوو په اپل کې انویسټمنټ نه کوو په بل کې نه کوو خپل کارونه شروع کوو دا زما نظریه ده صرف زما په نظر باندې په میډیا باندې په دولت په چوکاټونو کې په اقتصادي او سیاسي چوکاټونو باندې باید بحث وشي دا فقط زما نظریه ده د باندې باید بحث وشي دا کار موږ څنګه تطبیق کولای شو او مختلف ارګانونو هدیونو په کې داخل شي ترڅو پر صحیح ډول باندې وشي زما نظریه ده او دا واقعا د افغانستان اقتصاد ته مثبت تغیرات راوستی شي او که څوک په فکر وکړي که چیرې زه پوه شم مختلف مشرانو کشرانو سره به کینم که مثبتو زه به یې شروع کړم لیکن زه به یوازې نه شروع کوم مختلف نهادونه پکې داخل کوم که هغه بانک دی که هغه دولت دی که هغه وزارتونه دي او که هغه علما دي ټولو پکې داخل وي انشاءالله بل څوک پوښتنه لري نشته د پوښتنه جزاک الله خیر ټول چې کله مناشه شروع کړو انویسټمنټ کوي سمه ده جزاک السلام علیکم جزاک الله خیره دا غواړم دا مهم ځکه کسان څوک چې آنلاین دا ویډیو ګوري خپل نظر د شریک کې موږ به جدي لولو وګور دا نظر کار کوي کنه کوي السلام علیکم.